بسم الله الرحمن الرحیم پاکستانی چورلک په لوګر کې د پاکستانی چورلک بیړنۍ ناسته د لوګر په حاضر ولسوالۍ کې له ځان سره ګڼې ګنګوسې شکونه او اوازې راوزېږولې کلام چې په د کابل او اسلام آباد ترمنځ اړیکې د ترینګلوالي په مرحله کې دي یعنې د تورخم له مسالې رانیولې بیا تر نړیوالو مباحثو پورې چې پاکستان او افغانستان شدیدن له سیاسي اړخه په تقابل کې دي په دغه وخت کې یو پاکستانی چورلک د لوګر په حاضر ولسوالۍ کې بیړنۍ ناسته کوي چې وروسته ظاهرا د وسلوالو مخالفینو لاس تلویږي او د پیلوټ په ګډون شپږ تنه عمله اوه کسان له ځانه سره بیایي او چورلک ته هم اور ورته کوي افغان حکومت په لومړنیو څو ساعتونو کې په دې هکله بې خبري ښودله او د معلوماتو د نشتون خبره کوله د ملي دفاع وزارت تر څو ساعتونو پورې حاضر نه و چې په دې اړه خبرې وکړي ولې تر هغه وروسته بیا وویل چې د بهرنیو چارو وزارت لاره د هوانوردۍ او ترانسپورت وزارت څخه تفاهم یا توافق اخیستی و او پاکستاني چورلکه د هغوی په توافق باندې روسیې ته د ترمیم دپاره وړل کېدله ولې تخنیکي کارپوهان وایي چې د هیلیکوپټر یا سرخي الوتکې ظرفیت دهومره نه وي چې ودتوانېږي په یو ځل تیلو سره د حداقل د ازبکستان تر سرحده پورې ځان ورسوي ځکه تر زر کیلومتر هغه فاصله اوړي او د هیلیکوپتر ټوله توانایي ممکن د څو سوه کیلومتره په شاوخوا کې واوسي همدارنګه د پاکستاني هیلیکوپتر په منځ کې هم چې کوم کسان وله اوازې او نتیشې رپوټونه دا وایي چې شپږ کسان چې پاکستانیان و شپږ سره د پاکستان د پوز غړي وله حتی اوس تازه رپوټونه دا وایي چې د راحل شریف د کورنۍ یو غړی هم پکې و دا له ځان سره بیا هغه شکونه زیږوي د پاکستان د پوز ویاندویان وایي چې دا چورلکه د ترمیم دپاره د افغان حکومت په توافق د افغانستان لارې وړل کېدله روسیې ته ولکه احیانا هیلیکوپتر یا دغه سرخي الوتکې دومره ستونزه درلودله چې ترمیم دپاره روسیې ته لیږدول کېدله نو بیا تر روسیې پورې د سفر ظرفیت له کومه کړ اوس دا مسله که څه هم افغان حکومت هم ظاهرا پرده پی اچوي او دفاع وزارت وایي چې د بهرنیو چارو وزارت له لارې د هوانوردۍ له وزارت څخه دغه اجازه اخیستل شوې وله ولې کومې خبرې چې موږ د بهرنیو چارو وزارت له ویاندویانو سره درلودلې هغوی هم وویلې چې دوی دقیقا په دغه مورد کې په جریان کې نه دي او نه دا دوی کار دی خو دوی یوازې کولی شي چې د افغاني ادارو او نورو بهرنیو ادارو ترمنځ هغه اړیکې تامین کړي پخوا د ځینو پروازونو په هکله د دغسې پروازونو په هکله توافقات د افغانستان د هوانوردۍ وزارت او همدارنګه د پاکستان ترمنځ شوي ولې د افغان حکومت د سفارت له لارې ولې اوس معلومه نه ده چې دا سرخي الوتکه په همغه توافق کې شامله ده او کنه د ملي دفاع وزارت هم وایي چې دوی به څېړنې وکړي چې دا همغه هیلیکوپتر ده او کنه خو پوښتنه دا ده چې کله هم د رادار سیستم په افغانستان کې لرو د هیلیکوپتر را دننه کېدل د افغانستان فضایي حریم ته باید پیله تفکیک شي چې دا کومه تیاره یا کومه سرخي الوتکه ده که توافق بشه او دفاع وزارت والله هم شک کوي او که توافق بنه شوی د پاکستانانو حضور هلته څه معنی لري د سیمې یو شمېر اوسېدونکو د ناتیشو رپورټونو له مخې البته دا هم ویلي دي چې تر هغه وروسته پاکستاني چورلکو ممکن عملیات کړي وي او حتی د پاکستان کمانډي ځواکونه هم پدې شوي وله تر څو خپل کسان وژغوري افغان حکومت هم ژمنه کړې ده چې هڅه به وکړي چې د سرخي الوتکې هغه عمله چې ظاهرا طالبانو تښتولې ده هغه به راخلاصه کړي پاکستان د پوځ ویاندانو او همدارنګه نواز شریف هم ویلي چې په مخامخ او نامخامخ ډول به هڅه وکړي تر څو خپل او وګړي د وسلوالو له څنګه آزاد کړي خو اساسي پوښتنه دا ده چې سرخی الوتکه ولې په افغانستان کې ولې د لوګر په ازره کې او ولې بیړنۍ ناسه د سرخی الوتکه دننه کوم کسان چې ولې په کوم د نظامی کسان د هلیکوپتر د ترمیم لپاره روسي ته وړل کیږي هغه څه چې ظاهرا د افغان حکومت او پاکستان لخوا ویل کیږي واقعیتونه دي او یا یوازې خلکو تیریسل د اړیکو په دغه ترنګله مرحله کې د پاکستانی سرخی الوتکه بیړنۍ ناسه د لوګر په ولایت کې سمانه درلودلی شي سلام مخته بخیر تاسو دوه بسونه خبرونه زمير وای څنګه زړه وړاندې کوم درې محترم مننه را سره په د حضور لري او په همدې مسله بر سره بحث وکړي د نظامی او سیاسي چارو شنونکي خاغلی جنرال عتیق الله مرخیل سیاسي شنونکي خاغلی اکبر پولات او په ولسی جرګه کې د لوګر د خلکو استاد خاغلی انجینر صاحب خان په خیر راغلی خیر راغلی تاسو ښه راغلی سوې ما یله چې د خبرن تر پایله موږ سره وو سه په اړه باندې موضوع باندې دوستان ته معلومات ورکړي خاغلی وکیل پایل بل تاسو ښه وکړو دقیقا هغه څه چې اوس ویل کیږي تاسو باور لري د افغان حکومت اظهارات هم د پاکستان هم خلک اوس هم داسې فکر کوي چې دوی تیر ایستل کیږي واقعیت د موضوع څه دی تاسو ته من چې موضوع جریان کې اصل خلک سره خبرې بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته زمونږ ډیر قدرمند او معزز دی میز ملګرو ته لیدونکو او اوریدونکو ته سلام علیکم نیکې هیلې څرګندو زه هم رادو او هغه تعقیبوم یو د موږ د چارواکو څرګندونې دي یو خو د تاسې دعوت ته خو دا دعوت ته چې راغلی یم د دوی څرګندونې دي چې ما ته یې دا جذبه راکړه چې نن میز ته ناست یو ورونه به هم قضاوت وکړي او لیدونکي به هم قضاوت وکړي افسوس په دې کوم چې میډیا هم وایي یوه تیاره او چارواکي هم وایي چې یوه تیاره دا یوه تیاره نه ده دا دوه تیارې دي د سیالکوټ نه یې پرواز کړی ده
سیالکوټ نه راغلی دي دا د پړي چینار ته راغلی دي او د اریوب ځاځي په بارډر کراس کړی د دې پلو راغلی دي په اریوب کې زمونږ خپل قومیان دي یغوی د شپې د ورځې دا په ورځې داخل شوی دي د افغانستان سرحد ته شاید سرحدي ځواکونه هم وزارت داخله ته خبر ورکړی خو چون وزیران زمونږ په کندهار او په نورو ځای کې شاید جواب نه یې هغه کړی متاسفانه دا ووایي خلکو چې پاس کتلی دي د پاکستان دغه نشانونه هم پرې درک کړي دي چې دا خو پاکستاني تیاره ده خو به هر حالت راغلی دي راغلل دوه تیارې دي دا یوه هم دغلته کېناستله دا نو زه کېناسته چې همدا یې هدف او که اصراري ناسته وه چې کېناستله دفتن خلک ورته په یاره د څو منټو په هغه کې خلک ورته راورسېدل د تایره محاصره سوه ډزې مزم په دې کې کومه یوه وسوله نو به هر حالت چې ډزې به څومره سوي تایره ولګېدله خلک ترنه راکوز شول پوښتنه یې وکړه تاسې څوک یې وایي مونږ طالبان وایي طالبان کوی بات نه یې بس دا خبرم شوې ده کوی بات نه یې اپنی لوګ هې اپنی لوګ هې کوی بات نه یې دا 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 خبرې دا کوي چې دا دې مونږ خپل خلک دي هیڅ خبره نشته جرأت دې خلکو ته ورکړه دا په فرنټ سیټ کې سپاره سول د موټر نه هغه د طیارې نه صندوقونه راکته کړه بعضې واړه صندوقونه په دې کې د عام او د عام کرېټونه هم وو دا هم راکته کړل غټ بکسونه وو په سپین خط څه شی پکې لیکل شوي دا هم راکته شول په دې کې د طالبان راغله دوی خو هسې نه بعضې بکسونه یې شور کړه ډالر مارلر یې ترې واخیستل بعضونه یې موبایلونه نو وایستل خو دا هر څه چې وشول دا اوس چې کله هلته منطقې ته لاړه ولسوال د ازرې د طالبانو نومولی ولسوال راغی اول خو یې هغه څه راټول کړل چې چا څه درنه اخیستی دي وایي موبایل یې اخیستی ده دای اخیستی ده دای ډالر یې اخیستی دي یو نیم لک ډالر یې هلته جای په جای کړل یو نیم لک ډالر یو سل او پنځوس زمونږ د ملي اردو یونیفورم ده په دې کې زمونږ دا یونیفورم هم هغه ته تاجکستان ته ترمیم ته ته ازبکستان ته غوږ ونیسه په دې کې په لسهاو موبایلونه دي موبایلونه ذخیره هلته تجارت پرې کوئ څه کوئ په ډال دې کې جی پي ایس ده خپله تیاره جی پي ایس لري بل جی پي ایس نورو جی پي ایسو ته څه ضرورت دا یې ټول ترېنه راکته کړل طالبانو سره اوس هم تر یولسو بجو پورې دا خلک په عذر کې وو او په افسوس دې ته وایم افسوس ما هم څومره وس مې چې کېده ما هم دې خلکو ته غږ وکړو چې یو خلکو داسې یو قیس ده متاسفانه د دفاع د وزارت نه ډېر سول عکس العمل و بالاخره دا یې راته ویلي چې دا یوه تیاره ده او د شخصي کمپنۍ ده هلته یې اصراري ناسته کړې ده و پوجان دی پکې دا کسان چې پکې ناس و دا فوجان دی بل یو پکې خو ته زه خو وخت به کمې دی ورونه وخت نه نیسم یو پکې د راحل شریف زوم ده دا یو دا پنځه کسان چې دي یو پکې زخمی ده نو چې په دې ډزو کې زخمی سوی یو که تیارې نه راولېدلې هر څه غم چې پې ولېدلې یو پکې زخمی ده خو ټول سره پرته له پیلوټ نه چې روسي پیلوټ دی وایي انګلیسي وایي غږېده دا نه شو ویلی چې دا د روسي وي نه دا بالکل دا مونږ نه وایي چې دا روسی ده په انګلیسي ژبه یې وایي خبرې کولې اردو یې چندیان نه وسته دا هغه خو سره ټول پوځیان دي دا نور چې دي پوځیان دي او ټول د سیالکوټ والا دي زه دا ووایم که دا رښتیا هم ازبکستان ته ځي او د سیالکوټ نه ورونه د جغرافیا سره هغه کاملا اشنایي لري آیا د چترال او د سوات او د کونړ شمال لاره ډایرکټ چې مستقیما کندوز ته لاړه سي دا به لنډه لارې او که دا به راځي پړي چینار ته او بیا به ازره او بیا به لوګر او بیا به پسې داسې ځي او پسې پورته پ دفاع وزارت اعلامیه مو ولیدله خبرې مو واورېدې طبعا تاسو به اورېدلي د دفاع وزارت ډېر تعصب سره ووایم په ډېر تعصب سره مې هغوی وایي چې مونږ تحقیق کوو جناب ته د څه شي تحقیق کوي د تیاری اثر په منطقه کې نه دی پاتې دومره ټوکرم نه دی پاتې اثر په کته غځای معلومیږي لکه دغه څه معلومیږي چې دغه تیاره اصلا تیاره پنا شو هیڅ هم نه سوځول شوی ده سوځل دلیم اثر نشته لاړه غر که شو چې څه شي ته تیاره په څه شي باندې معلومه رجستریشن نمبر دا ټول شیونه بالکل ستا ده نو هغه درندې بلاوې چې په اسانۍ سره نه انتقالیږي هغه هم نشته ده هیڅ په کټ دغه مرجای معلومیږي لکه په دې اوار میدان کې چې دغلته معلومیږي چې دلته خو یو څه شوي دي هیڅ تیاره نشته دا ټوله یو پلان شوي د سیسه ده دا کاشکې تیاره هلته موجوده وای ورغلي به و چې راسئ وزارت دفاع خارجه تا ته کوم راجستر نمبر درکړی ده په کومه تیاره ده کومه هره تیاره د خپل ځان ته هغه لري ورونه دلته ناست دي وروسته به هغه پرې وکړي دا اثار نشته چې د یو شي اثار نه وي جناب ته به له کوم جنه ورسئ چې دغه ده مازدیګر کې تیارې ډېرې شوې خلکو افغاني تیارې او خارجي او پاکستان
پاکستانی نه دا دا نشو تمیز کولای دا دا یو څه ګونګوسی راغلی وای چې پاکستانیان بیا راغلی ولا عملیات د پاریا کمانډو په شمیر دا مسله ته بجو ته ماته خبر راغی د شپې 8 بجې چې تیارو او 8 بجې چې تیاری ګرځېدی وای دا امکان لري چې کمانډو یې کوز کړي منګه هم دا و منل چې د تیاری ګرځي او غي نو امکان لري چې کمانډو خو سی ګورو کمانډو کوز شوی نه دا تیاری ګرځېدل دي هر څه چې کړي دي فعالیت کړي دا خود د پتن داخله کلاړه لو هغه شل سره په دغه سیمه کې چې تیاری بیړنۍ ناسه کړي دا د حکومت پلاس کې دی یاد وسلام دغه د طالبانو پلاس کې د حکومت دغه چې ترسیدګی نه لري په ازر کې دولت دغه سیوه امنیتی دایره لري د دایره نه مخکې طالبان نسیرت لري دایره نه باندې د دایره نه دی اغنه خل لري دی د موږ او د اړیو په منځ کې مهم معلومات ډیره مننه کوم چې بیا هم تاسو راګرځو هغه پولات ساسو مسلګم دغه ایجابي یو څه یعنی اول خو که سیاسي پښتنه وکړو اړیکې دغه حد کې دي او داسې یو کار کېږي چې ولس اساس دغه مسایل وي ولې حکومت ظاهرا پرده پی اچوي یا شاید حکومت واقعیتونه ما غبري کې اوس وکیل صاحب بل څه ویل دي سیمه څخه یعنی ولې داسې هڅه کېږي چې دا مسله د توجیه شي په اړیکو دغه ترنګلې مرحله کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن وکیل صاحب جنرال صاحب السلام علیکم او تاسو درو تلویزیون یو دغه ته زه فکر کوم چې د افغانستان دولت اسې کومه ستراتیژي د داسې مسایلو لپاره دوی نه لري چې دوی هغه خپل څوک چې په سیمه کې دی مسولیت لري هغه عاجل اقدام وکړي څو وخت مخکې هم په پکتیکا کې د دوی الکفتر راغلل کیناستل په وخت کې ماته راپور چې راکړل زه په وخت په قبایل کومه ما مغه لحظه ملي امنیت ته هغه ورکړل چې دغلته د پاکستان تیاری راغلل کیناستل زموږ په خوره کې دی خو زه د پیغام چې ان پی ایغه ورځ کدی چې ورته ویل چې دستا الوتکه زما په خاوره کې څه کوي چې کته کیږي او زما فزي حرم تر نوځي زه فکر کوم چې نه باید دومره موږ ساده اوسو کله چې د یو تیاری ته اجازه ورکول کیږي نو د ملکی تیارو اجازه د موږ د هوایي د ریاست نه هوایي چلند ریاست نه کدی شي چې د اجازه واخلي ولې د زمينه څنګه اغه دی اجازه ورکړي نظامی خو په دفاع وزارت سره آلته پاکستان تازه اجازه کړي وای دا د پنجاب دی حالتي حکومت دزوی دی ته دته ملکی ګوره کله چې دی پرواز کوي جنرال صاحب دلته هوایی پیلوټ دی عموما د تیرو د لپاره دهلیزونه معلوم دي د هغه مغه دهلیزونه د باندې څوک نزي ځکه چې ټول هیوادونه د ځانه محرمیتونه لري هغه په هغه خواو کې د دوی الوتنه ممنوع دي یا دا چې شاید نظامی ګرنیزونه نه وي یا دا چې پرزنت الته یا وسنی واقع چې د افغانستان سیمر اکثریت سیمو کې جګړه ده یعنی خطر ده تا څه کول چې پړ چنار راغلي د نور مسیرونه مشته نه نور مسیرونه مشخص دي کله چې د افغانستان حیات کوم زغت زی په خبرت زی ام دغه سرک دی جلال آباد ننګرهار په سرک باندې مستقیم منځي ځکه چې په نور سیمو کې هغه د خبر نه یو ورکړي چې د افغانستان تیاری د خطر وړي بنان عموما خاص ته علي کفتر سیده د نورو تیارو د پاره نور دالی زونه دي چې هغه بیا سرکونه نشته تقبل ول علي کفتر عموما سرکونه تعقیبوي کچره کې تاسو دلی وی د عموما په سرکوزي د خطر چې هغه لوړ ارتفاع نشي نیوي بلدا چې هغه د دوی کده شي چې لار ورکه کی او هغه د پټي ځای کې ممکن هغه د سپورت پیکسل کوو چې پکښې وي بیا هغه د دوی تر ورسیدای نشي خو دغه به وایي چې دا دوی اشتباه وکړه په دې کې روسای څه کوي آیا پاکستان دومره د نتوانه دی چې دوی د می اولسو الیکوپټر د بار الپیلوټان هم نه لري اول دا چې ګورې موږ راځو افغانستان چې د پاکستان د وسنی حالت نه لس چنده ورسته پاتې و د نجیب د وخت پورې موږ هم د الیکوپټرو د پاره غلرلې فابریکا مولرلې دلته مترمیمول نه تل لاغلته ولی تاسو څنګه دی غزان اون تر روسي پورې لګي کله چې ته اټومي وسله تولیداوي راکټونه تولیداوي یو الیکوپټر نشته ترمیمولې بل خبره دادا چې دوی په دې کې د دومره پوزیانو سکول اوس جنرال ست معلومه ده کله چې تیرې زی ترمیم د پاره موږ ترمیم هم موږ د ترانسپورټ تیرې باندې یو وخت اوکراین ته تلې نو پیرې کو هغه د غبو د پیلوټ بو کشاف په و هغه د بور تخنیک په یا به کوم یو افسر ور سره و چې ور سره تر جنرالات څه کوي کې اوس پښتنه دا اساسي هغه سیاسي بحث ده چې کله وکیل صاحب هم هغه دقیق معلومات وایي بل څه کوي کله چې تاسو هم تحلیل کوي هغه تخنیکی تحلیل کوي بل څه کوي
د حکومت ونه هڅه کوي، تاسو حکومت ټول اعلامیه ولې د هڅه کوي چې وای نه خبره نشته. زه دلته یو بل تعامل شوی دی، یو بل څه باندې چې ما فکر پی وکړ، هغه دا دی چې زه فکر کوم چې دغه کسان د طالبانو سره نه دي، دا په سیمه کې د نورو خلکو چې دلته دي د هغې په لاس کې دي، خو د طالبانو په واسطه نیولي دي. دا تر اوسه هم دلته دي، دوی باندې قوي اسناد دا وګورئ. روسای دلته څه کوي؟ نن تاسو ولیدل چې څو ورځې مخکې وایي هغه د کندوز ولي وویل چې طالبانو ته اوس روسان اسلحه رسوي مهمات. پاکستان، روسیا او بل دغه نه چې په ترکیه کې کودتا شوې ده، د هغې نه وروسته ترکیه دا ټول په سیمه کې ګډ کار کوي. روسان اوس د پنجابیانو سره ګډ کار کوي په سیمه کې د طالب د تمویل لپاره، دوی په دې پوهېږي چې طالب سره کیدای شي چې دوی هغه دا خبرې وکړي ولې داعش سره نشي کولی. اوس دوی زه فکر کوم چې تاسو وکیل صاحب په جریان کې دی چې څو ځلې دوی هڅه وکړه چې د حضر ولسوالۍ ونیسي، ولې وی نه شول، د تنظیمي حملې پرې وکړلې. زه فکر کوم چې دوی غواړي د اوس وخت کې ډېره فشار اچوي چې هم د حقاني شبکه افغانستان ته داخله کړي او هم د پټ شورا افغانستان ته داخله کړي. په دوو نقطو کې ډېر فشار اچول شوی، یو دا چې په پکتیا کې ډېر فشار اچول شوی دی، په هغه باندې دا څو ولسوالۍ کې د پټان تر هغه پورې، او بل دا چې په هلمند کې ډېر شوی دی فشار اچول شوی دی. دلته دوی چې دغه ځای ته راغلي، زه یقین لرم دوی د عملیاتو لپاره د پلان لري. پښتانه د پاکستان یا ټولو ته معلوم دی، شاید هم د روسیې د هر هیواد نه ټولو ته معلوم دی. پښتانه زموږ د حکومت ده، تاسو د حکومت څخه هغه څه نظر چې تاسو لري داس نظر موږ ونه ورته، داسې اعلامیه ولیدله د دفاع وزارت ویلي چې دا مخکې نه اجازه م اخیستې ول او دالته هم ته ترمیم لپاره. کله چې تاسو تخنیکي بحث کوئ چې داسې نه دی واقعیت، کله چې وکیل صاحب له سیمې څخه کېږي چې نه دی واقعیت، زه فکر کوم چې پاکستان همغه دوه مخه سیاست په هر شکل وي. دوی ته د مخکې نه خبر ورکړی دی چې موږ علي کفتر راځي راځي، ولې مسیر متاسفانه یو لوی مصیبت چې دی چې موږ په ادارو کې مسلکي کسان هغه چې د مسؤلیت مخې مکمل هغه د هر څه په ټکی په ټکی ورسره په اصلاح په تفاهم ورسي هغه کار نه دی کړی. راغلی دی تا ورسره مسیر ټکلی و چې په کوم مسیر به ځي، مسیر ټکلی و تا ورته ویلي څوک به په دې بل کفتر کې به څوک بل رادار لرو هغه چې راوړي. نو دا خبره دا ده چې خپل دفاع وزارت خپل مسؤلیت نه دی ادا کړی، د نه د مسؤلیت نه ادا کولو هغه په اساس باندې دوی اوس غواړي چې داسې ځان تیر کړي. جرم صورت نیولی دی، غفلت صورت نیولی دی. د دفاع وزارت باید دغه پټکی پټکی دوی سره دا کړی وای چې په کومه خبره ځي، په کوم ځای کې باندې وځي، په کوم خرونه به تعقیبې، د کومه ځای کې به ولې دوی جنگی صحیح یعنی د پخپله دومره ضعف هغه خبره ده څنګه په جنگی صحیح کې دایره تیرېدو څه غوښتل؟ هلته چې یوې خوانه موږ دعوه پې کوو چې تی ته ویلوې، بلې خوانه د تیارې په ساحه کې باندې راځي او بیرته د تیارې ټول اډوکي مډوکي ټول ورکېږي. خیرت تاید سره خبر روانه دلته ستا مسؤلیت شته ده، دفاع په وزارت باندې دلته د شانه ډکې وي او ته هغه د کوي څه ډېره مننه کوم. سلامت صاحب، پولا صاحب، جنرال صاحب، تاسو اوږده موده د پوځ په وای برخه کار کړی دی، اوس یو هلیکوپټر د پاکستان ظرفیت ته په کتو وضعیت ته په کتو خپله د هلیکوپټر نویت ولس چې ولدې ته په کتو او هغه عملیې ته په کتو چې څه وکول پکې، دا منل کېدی شي چې هلیکوپټر له پاکستانه پرواز کوي زی روسیې ته د ترمیم لپاره، دا منلی شو؟ داسې چل د زی په افغانستان کې هر شی منل کېږي. که تاسو وزارت دفاع نه پوښتنه وکړئ، نادانی ډېره زیاته ده. درته د سیتي به درته وایي 2000 کیلومتره یې د بود ده، در حالې چې هېڅ هلیکوپټر له 600 کیلومتره نه زیات بود نه لري. هم د اکثر یې هدي اکثر هغه هم سې یوه ټانکۍ ورسره اضافي دا به پرېږدو. موږ له دې نه دوه غونډې درلودې، همدغه هلیکوپټر چې هلته راغلی دا هم د موږ پرې خرڅ کړی دی. دا روسانو تر اوسه پورې د روسانو نه دوی قطعا هلیکوپټر نه دی اخیستي، هېڅ نه دی اخیستي. دا هماغه دوه غونډه چې موږ دلته درلوده دا میاد، دا هماغه دي، نور نه دي. دا یوه خبره. دویمه خبره زه درته کوم چې وزارت دفاع خپله په خپل ځان باندې تهمت لګوي. ډېر د افسوس ځای ده چې دی خپله په خپل ځان باندې تهمت لګوي. وخت چې دو مملکتو په مابین کې توافق کېږي، اول خو ملکي هوانوردي وزارت څه ده هغه په دې کارو کې هېڅ ارتباط نه لري، هېڅ قطن. ما دلته یې نقشه ویستلې ده، فولاد صاحب چون دا تشریح که زه درته وایم. اول خو چې د دو مملکتو په مابین کې توافق کېږي، موږ په وخت کې به هم له هندوستانه 327 تلې، روسیه کې به ترمیمېدې، د هغه نه به وزارت خارجه دو وزارتو په مابین توافق راغی، وخت و زمان به تعیین سو، هغه به ویلي وزارت دفاع،
وزارت دفاع به ټول مشخص سره به موږ ته ویلي چې دغه نوه تیاره په دغه ارتفاع باندې په دغه سرعت باندې په دغه کورس باندې په دغه ساعت باندې زموږ خاورې ته داخلیږي په دغه ساعت زموږ له خاورې وځي ارتفاع یې دغونه ده چې تاسې ممانعت ونه کړئ تاسې د په جریان کې موږ به له مخکې د دې او په زمین کې هغه کوریدورونه چې موږ لرو هغه ډېر محدود دي هغه هغې خوان راځي له کوټې نه قندار ده غزنی ده کابل ده د شمال لخوا مزار شریف ده کابل ده د جنوب لخوا خوست ده ګردیز ده کابل ده د شرق لخوا جلال آباد ده کابل ده او که د کونړ له لارې ځي بیا راځي جلال آباد ته له جلال آباد ته دا د دې دپاره چې که چېرته یو الوتکې ته عوارض پیدا کېږي چې په مسیر کې میدان هوایي موجود وي دا په ټوله دنیا کې قانون ده دا اصول ده او ارتفاع حتما ویل کېږي ځکه دموږ الوتکې هم په دغه ارتفاع باندې پرواز کوي چې هغو ته معلومه دي چې دغه الوتکه په دغه کوریدور په دغه ارتفاع راځي چې هغو دي 1500 متره ارتفاع باید فرق ولري که دا په 15000 کې راځي دموږ الوتکې یا باید په 4500 کې لاړې شي یا 5500 کې لاړې شي چې دې سره ټکر وکړي بله خبره دوی اوس په ځان باندې دوی دې نه پوهېږي چې دوی په ځان باندې تهمت کړی دی کله چې تا ته راپور درکړه څه چې زمو الوتکه به ځي ترمیم دپاره ته د ده مسؤلیت او امنیت به نیسې د تا هلیکوپترونه چې د امنیت هلیکوپترونه دي او د مسؤلیت هلیکوپترونه دي هغه د خط و سیر تعقیبي ورته تیارې آماده دي موږ به خبر نه دي نه یې تاییدوي له اجازه راکړه اجازه راکړه ته دې خو وایي چې مونږ ته خبر راکړی کنه یو دفاع وزارت اعلامیه خبره کړه ویم په شک کې دي وایي چې دا به هغه وي که نه به وي هغه یا بل ما خبرې وکړه ویم چې دا به هغه وي هغه یا بل دوی خو باید وخت ورته معلوم وي دا مهمه نه ده چې کومه یوه ده هغه ده یا بله دا عذر بتر له ګناه ده وایم چې دقیق وخت ورته معلوم اوس تاسو ګورئ زه درته وایم که داسې خبر مه قطع کوئ که چېرته ده ته وخت معلوم نه و دا هم د دوی ګناه ده که چیرته د دې خط سیر دوی تعقیب کړی ده دا هم د دوی اوس دوی خپله په خپل ځان شهیدي ویلې اوس پاکستان حق لري چې له ده نه تاوان وغواړي چې وروره ما تا ته خبر درکړی د هلیکوپتر ده زه یې ولوېدې تا څه ورسره وکړې په مجرد چې دا هلیکوپتر راځي ته که ما پرېږدي زه ټول درته توضیح کوم کله چې دغه هلیکوپتر سرحد د افغانستان ته 25 کیلومترۍ ته رارسېږي دی راپور ورکوي مرکز ته زموږ مرکز ته زموږ محلي قمندې ته راپور ورکوي کابل ټاور ته راپور ورکوي او ورته وایي چې زه په دغو نه ساعت باندې تاسو سرحد ته داخلیږم کابل ټاور ورته متوجه کیږي او دی هر 15 یا 10 دقیقې بعد راپور ورکوي بعد له هغه نه چې خارجیږي له مملکته دی راپور ورکوي چې زه تاسو مملکته خارج شو دا لپاره د دې چې د مسؤلیت په موږ پورې اړه لري که چېرته ده ته داسې حوارث پیدا کیږي او دی راپور ورکوي چې ما ته حادثه پیدا ده او زه پلاني ځای کې نشست کوم زموږ هلیکوپترونه فوراً په همدغه دقه کې پرواز کوي هغه منطقه محاصره کوي عربي هلیکوپترونه چېرته منطقه د دښمن ده عربي هلیکوپترونه هغلته په یوه دایره باندې ګرځي دښمن نږدې نه پرېږدي او ترانسپورتي الوتکې ورته کښېني دغه راجګوي خپله پرسونل راجګوي او بل هغه قوي ترانسپورتي الوتکې زنجیرو باندې دا وړي زیاتې کوي دوی تر اوسه په دې باندې نادانه دي په ځان باندې تهمت وایي چې سبا پاکستان ورته وایي چې راوړه تاوان تا خو د ما تا ته ویلي وو که نه د ما هلیکوپتر دلته کېناسته عریضه یې وکړه تا چه ورسره وکړه دوی اول په دې نه پوهېږي خو خیر پاکستان چون په دغه راغلی ده هغه دا تاوان نه غواړي دا ادعا نه کوي مګر که بل مملکت وایي دا ادعا یې پرې کوله یعنې قضیه برعکس کېدلی یو خیر اوسي تا ته ویلي چې څنګه چل ده تا د ما پرسونل هم دسکه لاړی هغه هم دسکه لاړی هلیکوپتر مې هم دغه سوی تا خو ما ته اطمینان راکړی و چې زه به دې مسؤلیت او امنیت ساتم د دې خاطر راپور ورکوي که نه زه به یې ولم هم نه دا یوه یوه لنډه پوښتنه ده یو مسلکي شخص په توګه مو د دفاع وزارت سرګندونه په کتو قناعت مو کړی چې دا قضیه دغسې ولکه څنګه چې وایي نو هغه خو نه پوهېږي زه قناعت وکړم زه خو مسلکي قناعت مو نه دی کړی تاسو مسلکي اړخه وورور هغه په ځان تهمت وایي قربان دي سم یارې مې درته ویلي که ما قناعت خو ما به داسې قناعت کړی لکه زه درته زم قومندان یا وایو د ما په زمانه کې تقریبا 4 یا 15 داسې حوادث راغلي دي چې 327 چې هندوستان په غوا کې درلودې هغو به تللی ترمیم ته
من ته به راپور راکې چې یوه صوبی ته په دغه نمره د بورت باندې په 8000 متر ارتفاع باندې راځي، سرعت یې دوغونه ده، له پلاني کوریدوره چاخلیږي، په پلاني ځای د کابل په سر به په دوغونه په دوغونه ساعت رارسیږي. تاسې مطمئن اوسئ، موږ به ټول وسایط ورته اماده کړل چې دا الوتکه یا پیلوټ دغه کټاپولت ونکړه، اور وانخلي په هوا کې، که پیلوټ یې ته څنګه نجات ورکړو، که الوتکه دمونږ په میدانو کې کینی موږ څنګه نجات ورکړو. دا ټول شیان به موږ خپله وزارت دفاع ته راپور ورک، راته به له وزارت خارجه، وزارت خارجه به وزارت دفاع ته له ټولو مشخصاتو ما دلته نوشته کړي به یې وګوره، له ټولو مشخصاتو سره به د راپور واخیسته، بیا به یې موږ ته راکاغه راپور د ټولو مشخص په همغه دقه د موږ رادارونه به متوجه سوه چې دا الوتکه داخلیږي. الوتکه به داخل سوه، له موږ سره به ارتباط ونیو، کله به چې خارج سوه له موږ سره به ارتباط ونیو. زه تاسو له خاورې نه خارج سو. دا چې ګوري خلدي معلومیږي چې دا طالبانو سره د حکومت لاسم ده، ځکه دی خو سلا راوړي، دی خو اسناد راوړي، دی خو نور شیان راوړي، حکومت ته خبر دقې ورکړي، ځکه دا چې دا خبر کوي چې موږ ته یې راپور راکړی دی او بیا د وکیل صاحب خبره چې او تا امنیت هم د ده ونه نیو، په اسناد چې ده سقوط کوه او تا هلته خپل هلیکوپترونه او دغه نوکریوال ونه لېږي، یې دا امنیت دې ونه لید. دا چی وښایي؟ ګوره هغه څه وایي، وایي دروغزن حافظه نه لري خو دخل ته یې که نه. ډېره مننه. بهترینه خبره دا ده چې دوی ویلي وایي چې دوی د امریکا له ډاره نه شي ویلی، ځکه چې امریکا په دې کې لاس لري. نو دوی ځکه ویلي وایي چې دا تحریم د هوایي د موږ دوی نقص کړی ده، که چېرته دا لږې خو راغلی وای د خوست له لارې نو ګردیز ته به راتله، ګردیز به کابل ته راتله. نو حاضر کې چې کول که دوستانو څه ویلي. دا یو. دویم داسې چل ده چې دې تیارې اثار څه نه څه، خو د ترانسپورتي قوي هلیکوپتر راغلی د پاکستان زنجیرونه پکې اچوي وړې ده. نو دا یې بله خبره. بیا دغه اسناد چې له دې سره دي، بیا دوی د اور خبرې کوي چې اور څه یو شي ته واچوي هلیکوپتر، په هغه کې تقریبا یو نیم ټن تیل دي. داسې اوسپندې لمبې به ګرد لوګر لیدي، داسې عادي خبره خو نه وه که نه، دا به ګرد لوګر لیدي. هغه مځکه تقریبا تر 1500 زیات متره پورې هغه مځکه ټوله اور اخلي. هغه څه چې ویل کېږي تر څو ساعتونو وروسته ممکن وکیل صاحب موافقې آثار نه ول، نو دا راغلي دي، راغلي دي، وړې ده یا خپله دغه الوتکه بیرته پرواز کړی، خلک یې کتکړي هغه تللی دی. داسې خو نه دی. اوس خبره دا ده چې زما وزارت دفاع ته، زما او دولت افغانستان ته دا توصیه ده چې په ځان باندې شاهدي مه وایي. هلیکوپتر راغله، مشاورین قوي په کې وو، د روسیه هم په کې وو، راغله طالبانو سره خپل قالاته به ورته وکړي، خپل هغه دستور به ورته ووایي. او اکثرا دوی په دغه مسیر کې لکه ولاد صاحب چې ویلې چې وضع په پکتیا کې خرابه ده، امکان لري هغه نقطې چې ضعف دي هلته ډېره مننه کوم اجازه راکړي تحکیم سوي نه دي، هغه یې عکاسي کړي، هغه یې عکاسي کړي، هغه یې لیدلي. بعد له دې به طالبان په هغو نقطو باندې حمله کوي چې هلته دغه لري، هغه ضعیفې دي، یا مثلا هغه نه دي استقام سوي. موږ ویل که ټول استقامات نه لرو او دا به هم ورته وي. دا ډېره ډېره مننه خبره ده. بهترینه لاره خبره هم دا وه چې دوی ویلي وای چې موږ نه خبر یو، نه چا راته خبر راکړی، قرار یې زه خبر یم. راحیل شریف د امریکا له دغه سره غږېدلی دی او نیکلسن سره هم غږېدلی هو راحیل شریف. نو معلومات دې ده چې دوی خو نه شي ویلی، ځکه ویسوی دا خو بیا تر موږ استقلال تر لاسه سوال لاندې راځي، کور ودان جلان صاحب دوی بیا اقلام په دې باندې نه پوهېږي چې موږ استقلال تر سوال لاندې راځي. خو وایي چې امریکا سره ارتباط نیولی و، د موږ فضاد په امریکا په لاس کې ده، امریکا ورته اجازه ورکړې، امریکا راوستلې دا به د حل و. اوس ته په ځان باندې هم دغه وایي خپل ازادي او استقلال هم تر سوال لاندې راوست، خپل ځان باندې ګناه نیم، خپل به ځان په ډېره مننه کور ودان. سلامت اوسئ. د میلمنو په خبر کې ښاغلی انجینر صاحب صاحب خان ویلي چې د چې کوم معلومات دقیق له سیمې څخه لري، یو خو دا چې دا تیارې یوه نوه دوه والې چې ممکن هغه بېرته تللې وي، دویم دا چې هلته تیارې هیڅ آثار نه دي پاتې، یعنې په دې معنی که یوازې دومره پوهېدل کېږي چې هلته څه شوي دي، پرته له هغې د تیارې یو ټوټه هم د دوی په وار باندې نه ده پاتې. هغه څه چې دفاع وزارت دا کوي چې دوی به څېړنه وکړي، هلته چې تیارې هیڅ آثار نه دي پاتې، نو دې څخه برېښي چې تیاره بېرته
هماغه سي وړل شوی دا بل مسله دا و چې ټول اسورلی چې په تیاری کې ولا هغه د پاکستان د پاوز اړوند ولا یعنی پاوزیان ولا او حتی د راحل شریف زوم هم پکې و همدارنګه وکیل صاحب د مسلې د اشاره وکړه چې کلم چې دوی کاته شونه طالبان سره هغه چلند ډیر هغه مناسب یا دوی بار باندې هغه جملې چې نقل کړي چې حتی هیڅ د ویرې فضا هم نه ولا او بل اساسي مسله هم دا ولا هغه څه چې دلته د دفاع وزارت د معلوماتو په توګه وایي اسې اصلا نه دی هغه څه چې وکیل صاحب ویلي حتی په هغه کې د مونږ د پاوز جامې ولی یو نیم سل جوړه همدا ځین نور صندوقونه ولا چې هغه به سوال مخالفین ته سپارل کېږي ښاغلي پولاد هم په هغه مسلکي بحث باندې رڼا واچوله چې ګواکې دالیزونه معلوم دي او نور مسایل ته اشاره وکړه چې مسلکي اړخه اصلا دغسې قضیه باید د منلو وړ نه ده او دا ښیي چې تازه هغه لویو پروژو باندې کار کوي کوم چې خاصې سیمې باید د داعش او یا هم د ټولو کې د وسلوالو مخالفینو دپاره اماده سازي شي او دا ممکن د همغه برخه اوسي خو دوی یو باور دا هم دی چې ممکن پاکستان خپل دوه مخی چلند دلته هم کړی افغان حکومت جریان کې پرېښي ولا قضیه دغسې اوسي چې اوس رابرسېره شوې ده او ښاغلي امرخیل مطلقا هغه مسلکي نظامي بحث پرې وکړ د چورلکې ظرفیت دغه مره نه دی دویم دا چې مهمه مسله دا ده چې دغه یمولس دا د پاکستان سره اصلا نه ولی او دا هم هغه چورلکو څخه دی هغه زموږ نظامي تجهیزات چې پخوا د ځینو کسانو لورې پر پاکستان پلورل شوي و ممکن دغه تیارم د همغه له ډلې څخه واوسي بل بحث هم چې وکړ یعنې د دفاع وزارت څرګندونې د پاکستان څرګندونې هغه او هغه ګنګوسي چې کواکې دا ترمیم دپاره تله هغه ټول د جنرال صاحب خبرو کې یو ډول سره رد شولې یوه لنډه دا ملروبیا هم تاوده بحثونه دوام لري بیا هم خره خلاص وکیل صاحب ازره کې سدي چې ضرورت دي ته پیښ شي چې مثلا کله غساس خبري ومه نو چې دا کسان د راشي شپک پاکستانی پوزیان د راشي یال طالبانو ته د راشي یعنی ازره کې کوم پلان کوم پروګرام د تطبیق په حال کې دی مېره باندې مننه ز حتی چې دا ډیر زنه غوړم چې د ازره ټول رازونه افشا کم چې افشا کم تاوان کوي مونږ ته ګټه ډیر نه کوي خو زه په قد دغه روایت ما چې دا څو متواتر کالونه کېږي چې دښمن دا وایي چې ازره بدلته نیسو او په ازره کې به یو ولایت اعلانو بیا د لوګر ولایت او کله کله ازره لمنګ نه ونی ولا یو ځل بیا مونږ ته خدا توانایي دی قوت او دی منګم په دی جهاد کې توپې توپ کې سره وستلې دي دا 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 بیا مونږ دا خو ناتو چې بالکل ټول واشنگټن راسي دا بیا نسی دا بیا نسنی ولی دا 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 شي نه پکې ستدا خو زه چې ډیر هغه په یوز دي چې دی مونږ چارواکي اصلي خبره دا و کی چې په امریکا باندې لاسږي چې هوایی حریم د مونږه وسم له تاسو سره ده ټول رادار سیستم د امریکایانو سره ده یغوی باندې دی دا و کی چې طیاره څنګه راغله څنګه کې ناشته څه دا ټول سیستم د یغوی سره راغله دا چې اوس افغانان د څه خبره کوي وزارت دفاع د څه کوي دا یا خپل چیټي دا جعلی ارتباط دوی سره کوي دا جعلی زه یو خبره بل درته کوم د ازری هغه ستراتیژیک موقعیت مونږه د ټول ته معلومه ده ما د ازری لپاره سلام مهمات واخیستل سلام مهمات د امنیت نه پاسول د وزارت داخله نه پاسول د وزیر دی هغه نه پاسول د امنیت په دفتر کې ټول کاغذونه ورک دي دا ارتباط هغه ارتباط د امریکا ارتباط د پاکستان ارتباط زمونږ دا ټول چې سره یو ځای کې دلته به خپل نتیجه معلومیږي چې دی غواتوره دا شو دی سپین دي یعنی ټول سره شریک دي قضیه کې چې زما د کا زه ورته وایم نه دی پوج غواړم نه دی ملي وردو غواړم نه دی پولیس غواړم راکه ماته سلا زه د خپل وطن وایخه در کوم دا ټول مراحل په دوه کالو کې تای ک چې په دریم کال باندې نن دغه حالت ده دا اوسې حالت ده په تیر جمعه کې ما کاغذونه ټول کاغذونه ورکتی په هغه کې چا وو دی دفتر کې څنګه کاغذ ورکېږي په وزارت دفاع کې څنګه کاغذ ورکېږي دا ډېری خبرې سی وکړو احساساتي غوندې خلک په شرم لوړيږي د ازرې په تاوان دي د هغه په تاوان دي منګه د خپل چارواکو ته نهایت ناراضي او که ناراضيتي په ډیټایل سره قدم په قدم واخلو دوی به ځانونه اصلاح نه کی او ملک به تباه شي بالکل ته ناراضي بالکل په دې هغه کې دوی په دې چینل کې دوی داخل خلک دي مکوي دا وطن بالکل د لوګر وکیل په توګه دا اړوند وزارتونه او مقامات توانیدل چې تاسو قناعت درکړي چې قضیه دغه سوال څنګه چې یوازې د امنیت ملي نه څنګه راځي یوازې د امنیت ملي کار کړی دا که په لوګر کې دم کار کړی دا باوجود دې چې د لوګر د امنیت رئیس سره شخصا د برخور سره آشنا نه
کار کړی دا ازر کې کار کړی دا وختن په وختنی رپورت ور کړی دا که وزارت داخله دا د کې ناغړی کړی دا که وزارت دفاع دا د کې ناغړی کړی دا اوس دا وزارت خارجه په کې هغه چټی په زول لګیا دا هغه خبره په دغه کې دا خبره په دې کې دا چې مهرباني وکړه د ما د پوج کالی سکی د ما د پوج یونیفورم په دې په دې هغه کې په دې هلیکوپټر کې په دې هلیکوپټر کې سکی ته لا وایي چې دا موږ نه اجازه اخیسته ده په یوازې د دې چې ملک ته راسي او خلکو ته ووایي چې موږ وظیفه د دې وطن د بچي په اساس د دې وطن د یو اصیل بچي په حیث باندې ما خپله وظیفه نه ده اجرا کړې ما ته معافي وکړئ دروغ وایي د دروغو دروغو دا وطن که ابادېږي په رښتیا او به ابادېږي په داسې دروغو ما ابادولی ځکه ډېر دروغ مه وویلې دروغ ولې ویل کېږي اوس دروغ دا ویل کېږي چې خپل پو همدغه پوست دوی ته هدف ته همدغه چوکۍ دوی ته هدف ته په وزارت دفاع کې داسې خلک دي چې دا دلته جنرال ده باقاعده زمانې په خارج کې دي چې کوم یو سړی موږ سره دلته بچي ونه لري دا دې سره به رئیس جمهور او امنیت شورا دواړه وایي چې پاکستان سره زموږ جګړه ده نو که دی د پاکستان مقابل غږېږي دې چوکۍ ولې خطر کې ده خبره دا شی ده رئیس جمهور دې ما وایي چې نا اعلان شوی جنګ ده خو همدغه یې د علامې دي ورسه ثبوت که دغه هلیکاپټر محاصره که ونیسه پاکستان ته ورته وایي دا ثبوت ته هغه د اشرف غني د موږ د جمهور رئیس چې د دوی هغه امیر ده ورسه هغه ونیسه هغه اوس به ته د امیر خبره څنګه ده اصلاح کړې دی وایي چې زه هغه اسناد کوم تیاره دې نشته اسناد دې نشته که دومره به سر کوم پاتې نه ده په هغه کې دومره ظاهران دې ته ځینې خلک څه نه وایي چې تیاره وړل شوې ده بېرته تابن نو بل لاره خو نه وله چې تیارې هېڅ اثار نه دي پاتې شوي هلته خو ظلم د طالبانو اوج ته رسېدلی ده چې وی ویلې چې دې منطقې ته څوک نه شي داخلېدلی که داخل شي هغه بیا نو هغه خلک چې موږ سره په چینل کې دي هغه خلک بیا منطقې ته نه شي داخلېدلی د ټول کار د شپې سوی ده ټول کار د شپې سوی ده بس له خیره که د ورځې بیا کوم یو وړه پرزه مرزه پاتې هغه به یې اخیستې چېرته به یې د اوبښتې د ونې خواته به یې غر هغه پټه کړي نور خو هېڅ اثار نشته ده په څه شي باندې موږ هغه وکړو کسان چېرته وړل شوي دا معلومات له یولسو بجو پورې نن یولسو بجو اوس هم د تلویزیون له لارې وایي تر نن یولسو بجو پورې خلک په منطقه کې دي او زه په دې هم نه یم چې دا خلک خاص دي او هدف دپاره راغلي دي خدای نه خواسته تختول شوي نه دي نه خدای نه خواسته خدای نه خواسته اوس هم عذر په اسانۍ سره نه شي رانه ویلی عذر به په دومره قیمت ورته تمامه سي لکه جلال آباد چې دوی نیسي خو که چېرته عذر وویل شو دا به د دې پلان یوه برخه وي دا به د دغه پلان یوه برخه وي چې په دې پلان کې به بیا دغه چارواکي چې ما تلیفونونه ورته کړي دي او ما ته یې دروغ ویلي دا به هم د دې پلان یوه برخه وي ډېره مننه کوم پولا صاحب وړاندې پوښتنه تکراروم جنرال صاحب بحث مو ورده ستاسو خپل تخنیکي بحث هم د وکیل صاحب هم قضیه ډېره روښانه شوه تر هغه څه ډېره متفاوته ده کوم څه چې زموږ حکومتي چارواکي وایي ولې د دې پر ځای چې موږ ته یو ښه فرصت راغلی په دغه ترینګلو اړیکو کې له دې څخه ګټه واخلو او واقعیت د موضوع ویل لکه جنرال صاحب چې ویلې برعکس پر ځان باندې عریضه کوي نو ولې دا هڅه کوو له کومې ویرې څخه د چا پر فشار باندې د کوم تعامل له مخې اصلا یو شی که سړی ووایي خپله په ادارو کې د پنځم ستون خبرې چې کېږي نه دا پنځم ستون ډېر خطرناک دی هغوی دومره توان لري چې هغه څوک چې غواړي چې ریښتینی کار وکړي هغه دستي په لومه کې ګیر دی یو خبره ده بله د بېکفایتۍ خبره ده یعنی بېکفایتي بې حده زیاته ده د دې دپاره چې ځان هغه کې دا برات ځان ته ورکړي غواړي چې داسې یو لاره پیدا کړي چې هغه هم لکه جنرال صاحب خبره هم په ځان عریضه وکړي هم هېواد ته زیان رسوي دلته غفلت صورت نیولی دی بېکفایتي صورت نیولی ده او د خپلې بېکفایتي د دې دپاره چې دا پټه کړي چې موږ اجازه ورکړې وه اجازه دې ورکړې په کومه لاره دې ورکړې وه په کومه لاره باید را کوم وخت باید داخل وای نه کوم وخت باید داخل وای او څوک باید په دې تیاره کې وای او څو تیاره باید وای خو اصل خبره دا ده چې یاد دوی په دې پیږي نه او د خپل نه پوهی په دې پټي وي دومره به قضیه وړه نه چې دوی پونه شي په نابوهی یاره چې ما ول درخه هغه د ستنګ زی سیل وزیر ډیر خراب ده خدای ورستی چې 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 یعنی نابوهی دې حد کم ده یعنی دوه خرو ور بش نشینی مولای غړم دلته یو مسله چې زغپلب کیره ګیریم ما د سرحدونو په وزارت کې کار وکړو استخباراتي شبکې مو کړلې ده معلومه مو کړې چې دا باید ونیول شي په یوه ځای چې ونیول شي ما ته هماغه شبکو او د وزارت رهبرۍ ما ته یې توتیه جوړه کړه چې تا پلاني ته ولې اسناد ورکړي دي هغه اسناد خو تا هغه سړی چې د راویستی دی د خاورې ته داخل کړی دی اسلام یې ورکړی دی راویستلی ماته ما بالاخره امنیت ته سپارلی چې دغه دا سړی ما ته جاسوس معلومېږي ولې ما ته وایي چې ته دغه دې ولې کړي دي هغه چې چا چې راویستی دی پانتون رویسته ما ته رویسته هغه ته نه وایي چې لکه تا دا جوسان څنګه رویسته دلته
خو ما ته وایي چې ما چې دا کاغذ نه چې ده ورته ویلي چې هغه هغه ورکړه د کارت ورکړه ما استلام کړی دی امنیت ته مې ویلي چې دغه نه دا استلام ورکړو دغه نه دا سړی دی. بله خبره دا ده چې هلته په لسګونو لکه په سګونو لکه د ورځې پیسې وي. ما رئیس جمهور ته هم دا راپور لیږلی دی، هغه د شورا امنیت ته مې هم لیږلی دی. په یوازې چې هغې پوښتنه وکړي ما ته وایي چې تا ولې دغه تبلیغي ته دغه هغه دې ولې امضا کړی دی او تبلیغي ته رئیس جمهور هغه ورکړی دی، حکم ورکړی دی د خدای رو دی په دې وطن کې. اوس ته ووایه چې هغه سړی به دا کار وکړی شي چې مکمل وزارت یو سړی پسې واخلي او ټول وزارت په یو طرف شي چې هغه د ایسای هدف دی. اوس دا په هغه سطحه والا چې ما کسان بیرته پر تاسو ول نن دا خبره د هیواد په سطحه د دفاع وزارت د بهرنیو چارو وزارت د بنولې وزارت حتی ریاست جمهوری ډېر بې کفایت دي، ډېر بې کفایت دي. ډېریږي چې ودرې زما موقع په خطر شي او خپل جاسوسان خپل کار کوي، هغه د خپل هدف د پر کار کوي د بهرنیو د پاکستانیانو پنجاب نه نو رئیس جمهور چانه ډاریږي دفاع وزیر چانه ډاریږي رئیس جمهور یو لوی نقص دا دی چې چر اطراف د خټیم نشته. متاسفانه متاسفانه سرسپرده مبارزین چې وایي چې د افغانستان لپاره شپه او ورځ یو کړي وای او د سر په قیمت دا ګټ ساتلی متاسفانه هغه نشته. که تاسو وګورئ داسې والکان دي هلته چې ولاکه په دې پیشي چې دغه یعنی خدای مې د قسم کړي سړي زړه نه وینې ساتي چې د موږ په وزارت کې سړی نیولی دی ملي امنیت به ولی دی په دې باندې چې دا د پاکستان سړی دی بله زما قرار دی په یو غټ ځای باندې 4000 ډالر معاش اخلي. دا چا بوتلو هغه ځای ته خو یو چا به ولی دی که نه خو یو څوک شته که نه بیا خو که همدغه ستاسو دغه حکایتونه په لوړه سطحه ورځو بیا نو ټوله معامله ده. ګورئ تر څو چې موږ خپل ادارې د پردیو د استخباراتو نه پاکې نه کړو دا ستونزې به ټولې وي، دا ټولې ستونزې به وي. موږ یوازنی کار ما زه یقین لرم چې د ستانکزی معصوم ستانکزی دا کار کولی شي خو جرأت دې وکړي استخبارات دې لومړی پاک کړي بیا د دولتي اداره پاکه کړي. که چیرې دا پنځم ستون او دا غله فاسد ایران او د پاکستان د امریکایانو د روسانو جاسوسان د دې اداره کې خنثی نه شي او یا د سلطونه ترې ونخیستل شي والله بالله دا خو هغه د تحریر غلی دي چې تا ته به دغلته هغه راځي کینی به کمانډوګان په ارک باندې دس خلک به د وړي ژوندي او کته بیا چی وکړي. خبره په دې کې ده چې دلته داخل کې د دښمن په داخل کې دی او په داخل دښمن داخل کې دی که دا کار شوی یعنې معامله شوی. وایم چې ګورئ معامله دا خبره نه ده، دښمن خپل اهداف تعقیبوي. تاسې منئ چې داسې چې ویل کېږي داسې نه ده واقعیتونه جنرال صاحب وزارتونه یې ولې نه وایي؟ ګورئ دوه څلور کېږي د دوو دوو نه چې که څلور نیم کوي او که درې نیم کوي کفر دی خو دهلیزونه معلوم و علی کفتر باید پیغه خوار خلای وای اوس دغه ساس خبره تاون شو د ټول دغه ځکه څنګه راغله بیا دغه سړی چې دا وای چې موږ یې نه اجازه خسته تانه تا ته تر څو په دینه پیږي چې دغه علی کفتر په کوم خبر لاړ شي څو خبر رنه او څو خبر دوزی ته په دینه پیږي بیا نو ته رحمت څه کوي حالت چې هغه د چوکي ساتلی دا خو یو څوک چې په پوي شي ا دې حالت کې نه ګره ا دې حالت کې نه و دا به څه وکي دا باید دغه ټول په دروغ پټ کی او په ډلو په دروغ باید کوي کی او یاد اچي هغه څوک چې په پیږي هغه باید بدنام کی هغه باید دلته ورنه شي کنه دا ډالر معاش ورته ورکړي کری. سلامات اوسه جنرال صاحب دلته دواړه ملمنو د دروغ نو مخ یعنی ولې دروغ یا اساسو په خبره ولې په ځان عریضه وشي ولې یعنی د ناپوهۍ له وجې یا هم فشار له وجې او یا هم د کوم تعامل له وجې کله چې قضیه دومره واضح شوله دغه دلې سره ملمنو یعنی تایید کړل هم له تخنیکي اړخه هم هغه د ولس سره چې کوم اړیکه ولې چې قضیه داسې نه ده قضیه ټول هغه څه چې زموږ په تاوان ده بیا نو ولې پوښول کېږي معامله ده ناپوهي ده یا فشار ده؟ که درته وایم چې درې واړه ستا په کې خو صحیح ده. دوی ولې په ځان عریضه کوي؟ دوی فقط د امریکایانو د خوشحالولو لپاره په ځان عریضه کوي. زموږ فضا د امریکا له خوا نه محافظه کیږي او له دې له خوا نه ټوله لیده کیږي. ګورئ دغه هلیکوپتر ته داخل سوی ده که نه، دغه امریکایان چې فضا دغه دوی باید د داخلېدو وخت یې زموږ وزارت دفاع ته ویلی وای چې هلیکوپتر را داخل شو، تاسو خو رادار نه لرئ او صلاحیت هم نه لرئ، خو زه خو یې لرم، زه خو یې وینم، دی خو یې له هر طریقه ویني، دی خو وایي زه 4 سانتي په مځکه کې هدف وینم. دا یو را په دویم په کله چې دا هلیکوپتر دلته ناسته کوله بیا یې هم باید زموږ وزارت دفاع ته ویلی وای چې هلیکوپتر نسبت دغه عوارضو په ناستې پلاني ځای کې وکړه دغه منطقه کې، تاسو یې خپل تدابیر ونیسئ. دوی اوس لپاره دي چې خیر ده بادار یې چون ډېر قوي ده هغه ته څه نه سیلی دا په ځان باندې مني که نه وي. ګورئ دا جنسن مستقیماً تعرض ده، طبعا مستقیماً زموږ په فضا باندې زموږ په خاوره باندې تعرض ده.
یو مستند مورد دا یو دویم ګوري کله چې یو الکتریکه د ترمیم د پارزی هغه لس فیصد تر آخر ریسورس پورې وخت پاتې یعنی داسې نه چې ریسورس مکمل پوره سوی بیا دځي لس فیصد چې ریسورس د نورې ځې پاتې چې دا وکولی شي په دې لاره باندې راسي د احتیاط چې په دې ته کومه وارث پوهنه چې دا فعال شی ده غیر فعال نه ده چې غیر فعال ځي لس فیصد د دې لا پاتې تر ریسورس پورې دا ځي زما په آن باندې دا هلیکوپتر همدلته همدن ناسته ده قصدن ناسته ده دوی ټول په باندې خبر دي او هغه شی چې دوی راوړي هغه خپل ځای ته رسېدلی دي بیا که چیرته دې الوتکې دغه پیدا کړی فرسن که چیرته دې وکیل صاحب خبره کاملا درسته ده موږ ورته احترام لرو هغه ته ویل شوي دي موږ خو ندلدي ورته ویل شوي دي چې هلته هېڅ شی پاتې نه دي که فرض کوم د الوکوپتر په دغه ساعت کې کېناسته موږ خو داسې الوتکې د کشف لرو موجودې اوس لرو دغه د کشف الوتکه ولې ورنغله همالته دغه ځای عکاسي نه کړه د الوکوپتر عکاسي نه کړه دغه منطقه عکاسي نه کړه چې اوس سند موجود وی دا کار مو نه سه کنه ځکه دوی هېڅ خبر نه دي دوی چې وایي چې موږ خبر دوی ته به ویلي شاید ورته ویلي به چې یو الوکوپتر په یو وخت زمان کې تیریږي ځي ترمیم ته او له بلې خوا نه دوی باید الیکوپتر خو د افغانستان له فضا نه نسوه تیریدی دلته خو زموږ غرونه دي بلته دغه مسافه چې له خوست رانیولې تر دغه پورې د آمو ته دریا پورې سږی په یو پرواز الیکوپتر نسي تلی دی مجبور و مکلف و چې کابل کې ناسته کړې وای په کابل کې بیا تیل اخیستې وای بیا باد لغه تللی وای دا خو قانوني ده که نه اوس موږ خو داسې نه ده خو زه په معنا دی وایو ما درته ویل موږ دوه غونډه دغسې مکمل درلودې غیر له کنډک مستقل نه څو کنډکونو مستقل موږ د دې دغه درلوده کم له کم یو سلو څو باله موږ هغه هلیکوپتر درلوده همدغه میابده ام تي په نام باندې یادېږي خبره دا ده چې هغه څوک چې نه پوهېږي مسلک یې نه وي پرې پوهېږي نه ضرور نه ده چې پکې وغږېږي نه خدا خو په لویه سطحه دا سیاسي خبره شوې ده نه سیاسي ده که غیر سیاسي ده ګوره دلته مسلکیانو په دغه میدان هوایي کې اوس په لسهاوو پیلوټان دي دغه موجود دي چې په هغه وخت کې هر یو 2000-3000 ساعته پرواز لري ما ته ډېرې حادثې معلومې دي ډېرې واقعې راته معلوم دي ضرور نه ده چې تکرار یې کړم څه شی چې دوی وایي د بادار د خوشحالولو دپاره یې وایي حقیقت نه وایي او نه ورته معلوم ده حقیقت هم دوی ته نه ده معلوم اوس لپاره دي چې ونه وایي چې پاکستان په موږ تعرض کړی ده ونه وایي چې امریکا د موږ سره جفا وکړه موږ ته یې راپور رانه کړه امریکا د موږ فضا نه کنټرولوي پاکستاني هلیکوپترونو ته شما پلې لاړې اکمالات یې وکړې په جنوب کې کته سوه په بلا ځای کې کته سوه په دغې امریکایان ورته اجازه ورکوي دوی دا نه سي ویلی نه که دا ډار وي خو رئیس جمهور مودي په لویو غونډې کې وایي چې پاکستان ملګرو ملتونو کې مؤسسه وایي چې پاکستان دی خو وایي د پاکستان ښیي امریکا خو نه ښیي که نه او دلته د امریکا په کداخله دلته خو هم چې امریکا ته د ګوته نیول کړې موږ په امریکا ته عرض کړو چې فضا دې موږ خو د تا په لاس کې ده نوواله تاسو شو دا څنګه دا کار دا شو وسو ډیر مننه کوم جلال صاحب دوی دغه ته په ځان باندې عریضه کوي دوی بهترین لاره ده چې امریکا ته ورته چې دغه دما خاوره خو مستقل خاوره ده دا هلیکوپتر دلته داخل څه تاول ما ته ونه ویلي دلته کې نه استاول ما ته ونه ویلي چې ما تدابیر نیولې وای ډیر مننه بیا ته خپل هلیکوپترونه لري قوي ترین هلیکوپتر خپل هلیکوپتر چې چیرته سقوط وکړه په ظرف دی وسات کې راوړي خپل ټانک چې چیرته دغه وکړه په ظرف دی وسات کې راوړي او دا الیکوپتر هلته کېناسته خلک هم طریقه ته سو او چابېرته مرکه شو کېم نه سو ډېره مننه سلامت اوسې درې واړه مېلمنو څخه مننه کوم خبره غواړم زما دا یقین دی چې دا د پاکستان ورختې او د افغانستان د حکومت اپلاتو ویشتل دغه بندیانو ټول د امریکایانو سره دي او دا تیرا هم بشپړ امریکایانو ورزه کړ میدان یې وایي نګدري کنه کچ روسای چې راځي افغانستان ته او د اوسنی شرایطو کې دا نه ممکن نه شي د امریکایانو نه بهتر لاړ شي نو دا ټول اوس د امریکانو سره ځای کې نرم چدي طالبانو پر ځای نرم نه یو غږ وکم په دې حکومت باندې زه دومره وایم د حکومت ته د دې تلویزیون لاري نه چې د لوګر
امنیتی هغه دی باید په احضارات نمبر یک کې اوسیږي. دا سو هغه نه ده، دا عمدي عمل ده. د لوګر په هر ځای کې چې عمل وکړه دا عمل کېدونکی ده. حکومت د لوګر امنیت پلان پیل ده، دا د پلان پیل ده. دا د لوګر امنیت ته د توجه وسي، خاص کر د حاضرې هغه ته د توجه وسي. دا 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 پلان شوی عمل ده او ډېر متوجه. که سبا ته موږ نه اشتباه کېږي بیا به دا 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 خلک شامل دي. سلامت سي کور ده. ډېره مننه کوم مېلمنو څخه. او د بحث موضوع مو همدا د هلیکوپټر یا د میولس چورلکې سراري ناسته د لوګر په ولایت کې د ازر په ولسوالۍ کې هغه سوال چې له ځان سره یې ګڼې ګنګوسې او شکونه درلودله تر څو ساعتونو پورې افغان حکومت اصلا معلومات نه یې راکوله. تر هغې وروسته دفاع وزارت وایي چې د بهرنیو چارو وزارت له لارې د هوایي چلند وزارت په جریان کې وه. اوله هغه څه چې نن دلته بحث وشو ډېر واقعیتونه رابرسېره شول، څه چې وکیل صاحب اشاره وکړله، یو خو مطلقاً ګیلهمن ښکارېده د مرکزي چارواکو څخه د لوګر په باب باندې، خصوصا د ازر بار باندې چې دوی په ځلونو باندې د ازر امنیت پاک اندېښنه ښودلې ولې چا ورته پاملرنه نه ده کړې. مخالفین لوی پلان لري د ازر ته اوان د ولایت په سرګ ورته ګوري چې سقوط په صورت کې به هغې ته د ولایت نوم ورکوي او هغې زخمه ولایت اعلانوي. بحث دا دی چې دغه چورلکه چل د ناست او ډېرو واقعیتونو ته وکیل صاحب اشاره وکړله. چورلکه یوه نه والا دوه ولې، هلته پکې پاکستاني پوځیان پکې دننه ناست وله، هغې کې د راحل شریف زوم هم و. د چورلکې دننه د افغان امنیتي ځواکونو یو نیم سل جوړه دریشیانې هم ولې، همدارنګه ځینې کوچني او لوی صندوقونه هم وله، او بالاخره وسلوالو مخالفینو سره دا کېږي. د چورلکې هېڅ ډول آثار په سیمه کې نه دی پاتې، په دې معنی چې مطلقاً انتقال شوې ده. دا چې چېرته لا هم دغسې ګونګه پاتې ده. او داسې نور مسایل همدته اشاره وشوله چې ټول دا ښایي هغه څه چې اظهارات شوي دي هغه هغومره واقعیت نه لري. پولا صاحب هم دغسې اشاره وکړله، د جاسوسانو شتون ته، د پنځم ستون شتون ته، د ډارنو کسانو شتون ته، د ناپوهو کسانو شتون ته، دا ټول د دې لامل شوی دي چې نن واقعیتونه ونه ویل شي یا کتمان شي. یعنی واقعیت هغه څه نه دي چې ویل کېږي. هغه څه چې له تخنیکي اړخ هم بحث وشو، د پولا صاحب خبرې کوه، هغه دا وله چې ناممکنه ده چې دا چورلکه دی د ترمیم لپاره لاړه شي، بیا په اسره کې دی دغسې ناسته وکړي او بالاخره دغسې واقعیت رامنځته شي. او جنرال صاحب امرخیل بیا مهم مزاحت ته اشاره وکړله، هغې کې هم دا وله چې د تخنیکي اړخ اصلا څوک قناعت نه شي ورکولی چې دغسې د شوی ځکه دا ناممکنه ده. او دویم مسله دا ده چې دا خبره افغان حکومت داسې رایه کړله چې ظاهر نه دوی په باور باندې پر خپل ځان عریضه وکړله. یعنې پاکستان د فرصت په لاس کې ورکړ چې کچیر د افغان حکومت په تفاهم سره د هلیکوپټر راغلی و نو ولې دغه حفاظت ونه کړ. او بل اخر دا چې ممکن افغان حکومت د دوی په باور باندې د امریکایانو له ویرې او فشار دغه موضوع یو ډول سره داسې انعکاس ورکوي چې په هغې کې پاکستانیان ملامت ونه ښیي او امریکایان هم ملامت ونه ښودل شي. تر بیا مو پاک الله سبحانه سره لړی اوسئ.